لکه څنګه چې موسی علیه الصلاۃ والسلام په کوه تور کې د الله جل جلاله نه سوال وکړ، رب ارنی انظر الیک، الله سره خبرې وکړې، نو شوق د الله د دیدار پیدا شو. نو الله تعالی ته سوال وکړ چې یا الله ته ماته وښایه چې زه تاته وګورم، ستا دیدار وکړم. الله جل جلاله ورته وفرمایل لن ترانی، هیڅکله ته ما نشي لیدی، ولکن انظر الی الجبل فان استقر مکانه فسوف ترانی، غره ته وګوره، که چېرته هغه په خپل ځای باندې مستقر پاتې شو نو بیا به ته د دې طاقت ولرې چې ما وینې. فلما تجلى ربه للجبل جعله دكا وخر موسى صاعقه، کله چې الله غره ته تجلی وکړه، ابن عباس رضی الله عنه فرمای وای د کیچی ګوتې په اندازه باندې الله جل جلاله د غره طرف ته خودنه وکړه. الله جل جلاله دا غر زره زره که داغې د وجې نه غرم د دې طاقت ونه لره چې د الله د تجلی برداشت وکړی شي. موسی علیه الصلاۃ والسلام د دې د وجې نه بې وشه پرېوت. بنده د الله د لیدلو طاقت نه لري. الله جل جلاله خپل ښایسته صفات موږ ته بیان کړي دي او په همدغه صفات او په همدغه اسماو باندې موږ الله پیژنو. د الله خپل نوم الله دی او دا د ټولو نومونو نه بهترین نوم او د ټولو نومونو نه معروف ترین او اعرف المعارف دی. سیبویه د نحو د علم یو معروف عالم دی، هغه په خپل کتاب الکتاب کې د دې خبرې ذکر کړی دی چې اعرف المعارف لفظ د الله دی، یعنی د ټولو نه معروف ترین نوم دا د الله لفظ دی او د الله نوم دی. او په همدې وجه باندې وایي چې کله سیبویه وفات شو نو چا په خوب کې ولیده چې الله تعالی ستا سره څه معامله وکړه، وایي هغه ورته وویلې چې الله جل جلاله زه په دې وجه باندې وبخلم چې د هغه دا نوم ما په اعرف المعارف کې ذکر کړی. الله جل جلاله د خپل بنده په ښه عمل باندې ډېر زیات خوشحالیږي د هغه نه. د الله پیژندګلو او د الله معرفت دا د هغه قدرتونو ته په کتلو، د هغه صفاتو ته په کتلو باندې او د هغه اسماو ته په کتلو باندې او د هغې په یادولو او د هغې باندې د علم حاصلولو په دې باندې انسان ته حاصلیږي. او د دې معرفت په وجه باندې انسان ته د دین هغه عملونه اسانیږي او د دین باندې عمل کول هغه ته اسانیږي. لیکن د دې سره سره دا خبره هم په ذهن کې کینول پکار دي چې لیس کمثله شی، د الله چې کوم صفات دي او د الله چې کوم نمونه دي د هغې په شان ته په دې عالم کې هیڅ نشته. د الله صفات او د الله نمونه د مخلوق د نمونه او د مخلوق د صفاتو سره نشي مشابه کېدلی. د الله جل جلاله صفات هغه ډیر لوړ دي او ډیر اوچت دي. الله جل جلاله د دې خپل معرفت د پاره او د دې خپل پیژندګلو د پاره په خپل کتاب کې په مختلفو ځایونو کې انسانانو ته لارښودنه کړې ده او په همدغه معرفت باندې انسان خپل د دین امور حاصلولی شي. د دین ډیر زیات فروع دي او دغه ټول فروع او دغه ټولې څانګې دې ته رسیږي چې موږ خپل رب وپیژنو او د هغه په صحیح طریقه باندې عبادت وکړو، په هغه طریقه باندې چې الله جل جلاله موږ ته ښودلې ده او رسول کریم صلی الله علیه وسلم موږ ته بیان کړې ده. په همدغه طریقه باندې موږ د الله رضا ته رسیدلی شو. د الله ملایکې او مقربې پرښتې چې همیشه د الله تعالی په عبادت کې مشغول دي او حتی په روایاتو کې دا راځي چې داسې ملایک شته دی چې هغې ټوله زندگی تر قیامت پورې په رکو کې مشغول دي، تر قیامت پورې په سجده کې الله ته مشغول دي، لیکن په قیامت کې به هغوی بیا دا خبره کوي چې سبحانک ما عبدناک حق عبادتک، الله ته پاکې ستا صحیح عبادت مونږ نه دی کړی، ځکه چې د دې معرفت د الله سره همدغسې زیاتیږي. نو هغومره دی د الله په عبادت کې او د الله په بندګۍ کې بیا ځان قاصر ګڼي. الله جل جلاله دې خپل معرفت مونږ ته نصیب کړي.